الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. لدي مبارك قصيدي أو منظومي بشرح كي دا زمان قدويم درس دي. المنظومة الحائية، آغا منظومة آغا قصيدة چي دا غيلم دي يا مشهورة دا بالحائية باندي، باغي كي عقيدة بين شوي دا دا حقيقي أهل السنة والجماعات أو عقيدة دا أهل الحديث، عقيدة دا سلفيانو، عقيدة دا أهل الأثر. دا بين شيء دا بدي قصيدك أو دا دي نازم دي مؤلف دي إمام أبو بكر عبد الله ابن أبي داود سليمان السجستاني رحمهم الله. پروني درس کی ابتدائی خبری شوی وی چی اغا تعلق ساتی ددی کتاب سره، د کتاب نوم، ددی قصیدی نوم، او ددی مؤلف امام ابو بکر داغت جون مختصر الفاظو کی بین شیو، داغت تاریخ پیدائش، تاریخ وفات، او علماء اغا پس طریقی سر یاد کرده، او بیدا مسئلہ بین شیو چی دا قصیده یقینی داغت دا وغت منصوب دا پاقی بنی دلیل بینشیو چی آو دا داغن ثابت دا بلی دا مسئلہ بینشیو چی مولیف رحم اللہ دا خپل کتاب چی شروع کرده دا خپل قصیدنو پاولی کی بسم اللہ ندویلی، بسم اللہ ولی ندویلی، نو دلتا اختلاف تا علماء ذکر شیو چی آیا دا شیر و شائرین مخ کی بسم اللہ ویل روادی او کنا، دا دی مسئلی خوز آحد شیو او پا دی منی مثالونم ذکر شیو چی بازو علماؤنا نقل دی چی اگوی بسم اللہ ویلی دا، بازو شروع پا حمد او سناس را کردی دا او بازو دوان جمع کردی دی. پا دکی بندی من خبر ختم کردی و پرون او نن با انشاءاللہ دا مبارک قصیدہ او دا منظومہ دا شروع کو دا اللہ سبحانہ وتعالی بتوفیق سرا او کوشش بزمانگ دای چی ہر خبر واضح وکو، لازم با بدی کی دیسی باس رازی چی اغا با علمی بحثی لکن اللہ اسماء و صفاتو کی با اگد بحثو نرازی، نو آلتا و من کوشش کو چی خبر واضح موکو او مختصری موکو، زکر چی اکثر اگدی خبری چی نو باقی سو پوانش او یا بعض خبری مختصری خو واضح نئی دا فائده یا دکی چی غور خبری پا خبرو کی آگئی ما قل و دل چی کمی لگی مختصری خو مطلب پی پورا کی، نو دمر مختصر خبری بمنکے چی مطلب پی نپورا کی. بیا فصاحت تا دے چی کمزی کی خبری وزاحت تا پارا خبر اگدول پکاری آلتو بیا اگدکے،
اوس دومره اختصار هم سړی په خبرو کې او په کتاب کې نشي کولی چې الټه د هغې د لسه نقصان جوړ شي او یو خبره منځ کې پاتې شي. نو موږ به کوشش کوو په دې مبارکه سلسله کې چې خبره مختصر واضحه وکړو او کوم ځای کې چې تفصیل ته ضرورت وي نو هلته به تفصیل کیږي. مؤلف رحمه الله وي او ناظم رحمه الله دا خپله قصیده شروع کړې ده په دې الفاظو سره: تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح. ترجمه بذكر كوبيا وزاحت: تمسك بحبل الله راوني سپړې د الله منګولي ولګو په پړې د الله پوري واتبع الهدى او تابداري کو د هدايت ولا تك بدعيا لعلك تفلح. او ځان بدعتي ما جوړوه. نو کله چې ته رسۍ د الله مضبوطه راونیسې او د هدایت تابیداري وکې او ځان د اهل بدعو نه لرې وساتې لعلك تفلح نو ته به کامیاب شي. تمسك ده فعل امر ده امر كي او سنك وزيه ده فعل امر ده مبني على السكون ده باسل كي ده سورة ده مزارع ده او معنى دي سيده چه لتمسك بحبل الله لتمسك بحبل الله. تمسك بحبل الله تمسك په دوه معنو سره راځي. یو شي باندې منګولي لګول یو معنی دا ده الاعتصام به او دویمه معنی الكف عن الشيء د یو شي نه ځان منع کول. او دا درس چونکې علمی درستین و پا دی که با علمی وضاحتونم کیگی بی توفیق اللہ سبحانه و تعالی. منگوی چی تمسک پا ربی که با دو معنو سر رزی یو پا معنی دا الاعتصام منگولی لگول او دویم پا معنی الکف عن الشی دیوشی نزان منا کول. لکه عرب وی کن امسک عن الکلام زن بن کده خبرونا. دلتا سمانه ده تمسک مانه ده اعتصم منگولی ولگوا بحبل الله پا پڑی ده اللہ پوری بحبل الله پا پڑی ده اللہ پوری ده فائده یاد کئی او دا فائدہ اہل علم او طلبت العلم اکثر تا معلوم دا چکلا پا لغت کی او لفظ راشی نو دا با حمل کی گی پا دو معنو باندی یا لغوی حقیقت او یا شرعی حقیقت. کلا معنی حمل شی پا لغوی حقیقت سرا او کلا پا شرعی حقیقت سرا. لکه اوس هسې مثال به تاسو ذکر کړو الصلاة. الصلاة په اصل کې په لغت کې معنی ده دعا. دې ته ویل کیږي الحقیقة اللغوية په لغت کې معنی دا ده خو په شریعت کې دا معنی نقل شو د دعا نه بل تعریف ته چې هغې ته ویل کیږي اقوال و افعال. بعض اقوال دی ویناگانی دی شروع کی گی پا تکبیر سرا ختمی گی پا سلام گرزولو سرا. نو دیزی کی الصلاة معنی دا لغت نووڑی دا شرع تا استلاحی شرعی. نو دا تکی چی دی الحبل تمسک بحبل اللہ منگولی ولگو پا پڑی دا اللہ باندی دا پا لغت کی پا دیرو مانو سر رازی
لك يوسو مثالنا بيواله په قران کریم کې دا په یو معنی سره راغلی دی په عهد او میثاق او لوز حبل په معنی د میثاق الميثاق العهد عهد او لوز لکه الله په سورة آل عمران کې وایي واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا او منګولي ولګوي په پړي د الله طول ولا تفرقوا او دلي دلي كي جيما بعض مفسرين ودلت معنا ده واعتصموا بحبل الله اي بعهد الله منقولي ولا قوي او مزبوط راوني سي اغا لوز كم چي تاسو كده ده الله سرا ده الله سرا منك سلوز كده وده لوز هم كده كتي الله ستا بندگي بكو نو معنا ده چي ده لوز مزبوط راوني سي نو كلا حبل بمعنى ده لوز رازي بمعنى ده ميثاق بمعنى ده عهد رازي دوما معنى ده الحبل بقران كي استعمال شوه ده بدي سرط كي يورق ده ده غير بار حبل استعمال شوه ده لك سورة قاف كي الله وي ونحن أقرب إليه من حبل الوريد نو دیزی که حبل اگر رکت ویلی شویده چی اگر پا دی سٹ کی ده و نحن اقرب الیه من حبل الورید کل پا لغت کی حبل دا شگو دی دیرکی تم وی دا شگو دا دیرکی نی دی تم ویلی کی عربی کی لیکن پس صحیح مسلم کی حدیث تیر جابر رضی اللہ عنہ چلے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا حج طریقہ بکی بیانے بھائی کی دی وَجَعَلَ حَبْلَ الْمُشَاتِ بَيْنَ يَدَي نو دا مراد حبل المشات ستوی حبل المشات یا حبل المشات دا خورو دا شگو دیرکی توی دا شگو دا دیرکی ديتم حبل ولكيجي ده دريو ما نشو كلا ده دي اطلاق في القرآن بندم كيجي يعني بلي ده الله سما نشو قرآن ده الله بدي يو دليل ده فسنن الترمذي كي ده حديث ده امام دارمي مروله ده اگر كسندن بكي كلام شتي علي رضي الله عنه پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي كتاب الله هو حبل الله المتين كتاب دالا كتاب دالا دبل دالا دي مزبوط نو دي وسو معنی دي پا دي سر استعمال شئر تكي دا حبل تمسك بحبل الله راونيسا رسيد الله واتبع الهدى او تابداري كود هدايت اصل كي امام ابو بكر رحمه الله دلت اشاره كي اغا ايت جي اغا بسورة العمران كي ده واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا او منقولي ولقوا يبقري دا اللابان دي طول ولا تفرقوا اختلافات بنا بيدا كوي فرقو ودلو كي بنا تقسيمي حبل الله تك القرآن وي يوم سيدا چاويري دي پڑي دا الله يعني قرآن وحديث چاويري پڑي دا الله يعني اسلام باني مضبوطي منقولي پا دين باندي دارت بلا فائدة ذكر كم تفسير كي اختلاف پا دو قسمه پا تفسير كي اختلاف پا دو قسمه يو تولي كي اختلاف تنوع او يو اختلاف تزادي يعني دا مفسرين يو قول رايش بيك تزادي يو سوي بل بل سوي دوانا تكراو كوري دا يو بل سوي او يو
دیسی تفسیری دی مفسیرین و اقوالی چاکا طول را جمع کی دیش اس کے ہوئی چی حبل اللہ اسلام دے حبل اللہ دین دے حبل اللہ قرآن دے حبل اللہ قرآن و حدیث دی حبل اللہ دے پیغمبر طریقہ دے پیغمبر لار دے طول معنی سے دی گورا اہم نقطہ امام ابو بکر رحمہ اللہ چی دا خپل کتاب شروع کی نو داول نتا تا نصیحتو کو وی سلفی منحج دادے چی دا سڑے با پا فرقو او پا جماعتونو او پا تنظیمونو کی نپریوزی دے با منگولی لگی پا سباندی پا قرآن او پا حدیث باندی دا نصیحت یاد کے کسو کوئی چیز سلفی اما او زا آگا عقیدہ خپل اول غوالما کم عقیدہ چی دا قرآن و حدیث نسابیتا دا نو قرآن و حدیث کی دادی چی پا فرقو کی با نتقسیمی گئی پا مذہبونو کی با نتقسیمی گئی پا تنظیمونو کی با نتقسیمی گئی پا جماعتونو کی با نتقسیمی گئی ولا تفرقو اختلافات با نبیدہ کوئی سلفی منحج دادی زمانگا جون او مرک اگر دا اللہ دا پارا دے قل ان صلاتی ونسکی ومحیائی ومماتی للہ رب العالمین جون او مرک طول دا اللہ دا پارا لا شریک لا چا اللہ سر بکی سوک شریک نشتی او چی کلتی یو جماعت تاور ننواتی یو مذہب تاور ننواتی یو فرقی تاور ننواتی یو تنظیم تاور ننواتی نبی ابتا داگه تنظیم دا پارا داگه پاٹی دا پارا دوستیم که او داگه دا پارا با دشمنیم که حالانکه منگ با دوستی و دشمنی دا چا دا پارا کو ابا دا اللہ دا پارا کو نطبع دیسی وی چیزا مسلمانیم دا سلفیت پا منحجیم قرآن و حدیث منم او هر سڑی چی قرآن و حدیث منی پا پوہ دا سلف صالحینو داگه می ملگره داگه می رور دی کہ پا ہر جماعت کی دے سم رخ کلے منحج دے او سم رخ کلے مسلک دے دے چاہ سر الحمدللہ زمانگ تعصب نیشتی زمانگ تعصب اگر طول دے قرآن و دے حدیث دے پار دے منگ دے نوائیو چی زمانگ پلانے مشر دے جواندے راش راگ سر بیاتو کا منگ دے نوائیو چی راش تے زمانگ سر تنظیم کی نوم ریجسٹر کا نا کسوک دا ہوئی چرا تاسو چی ہوئی چی منگ اہل سنتی ہو منگ اہل الحدیثی ہو منگ سلفیانی وری دا یو مذہب ندے تنظیم ندے جماعت ندے منگوائیو دا یو نظریہ دا یو عقیدہ دا اس یو سڑے پا امریکہ کی دے او مدک نظریہ دا دا سلفی دے یو سڑے پا پاکستان کی دے دا نظریہ دا سلفی دے یو سڑے سعودی عرب کی دا نظریہ دا سلفی دے کہ غریب دے کہ مالدار دے کہ تور دے کہ سپین دے که زور ور دے که کم زور دے خوچی دا نظریه دا نو دا سرے دا سلفی دے دے دا قرآن و دا حدیث بلار دے نو منگا دا زین دا بادا و مر دا بادا و راش زمان پا جماعت کی نوم ولی که ورانا دا قسی زمان سر نیشت تا سو نظر و چور لوی اوی گوری چی کم خلق چی پا دی تنظیمونو کی دی او یا پا مذہبونو کی تقسیم شوی دی او یا پا فرقو کی تقسیم شوی دی نو دا گوی طول دوستی و دشمنی دی خپل مذہب دا پاری دی خپل فرقی دا پاری کاغا فقهی مذاہب دی او کاغا نور مذاہب دی او کاغا ہر تنظیم دی زی سوک تارگیٹ کو من خاص زی عام خبر کو چی زان بر تنظیم پرستینا جماعت پرستینا مذہب پرستینا دی ہر سن بزان لری ساتی تا تا امام ابو بکر وی وی تمسک بحبل اللہ راونی سب پڑے دا اللہ پڑے دا اللہ حدیث تیر شو کتاب اللہ ہوا حبل اللہ قرآن راونی سب مضبوط حدیث راونی سب مضبوط او دا اعلانو کا دا اعلانو کا چی سوک دا قرآن و حدیث منی اگر زمان رو رو زمان ملگرے چی سوکم دا قرآن و حدیث منی اگر زمان رو رو دے او اگر زمان دا اگر زمان ملگرے او چی دی قرآن و دا حدیث نداری نسوک اخوا دیخوا کی گی اگر زمان نا اخوا دیخوا کی گی نو دا تعصب نیشتی منکی واس که دی فقی مذاہب تو گوری احناف تو گورا بے شوافی تو گورا حنابلا او دا شمالکین
ټول تعصب د خپل مذهب د پاره دی، بلکې قرآن او حدیث متاوی راتوی باز پکې قرآن او حدیث متاوی راتوی چې د مذهب سره پیټ شي او د مذهب سره سیټ شي، نو دا هغه نقصان دی ګوره د مذهب پرستۍ. د مسلمان شان به صحیح لکه څنګه چې حدیث کې راځي په صحیح مسلم کې دا حدیث دی چې الله ستاسو دپاره دا خبره خوښوي، ان تعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرق، څنګه چې قرآن کې الله ویلي دغه شانې د حدیث کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلي چې الله ستاسو دپاره دا خبره خوښوي. بیا مخکې وایي چې واتبع الهدى، تمسك بحبل الله واتبع الهدى، او تابعداري کو د سی شي د هدایت، هدا هدایت ته وایي کن، نو فایده یې دکا هدایت په دوه قسمه دی. په اصل کې هدایت څه ته وایي، لغت په اعتبار سره هدایت یو شي د یو شي ښودنه کول، د یو شي ښودنه کول. نو ده هدایت عام تقسیم دیسی ده چه هدایت با دو قسمه ده، هدایت با سو قسمه ده، با دو، هدایه عام او هدایه خاصه، عام هدایت او خاص هدایت. عام هدایت چی کم ده، نو اغا ده اللہ ده طرفنا طول مخلوقاتو ده پاره ده، څنګه ټولو مخلوقات ته الله هدایت کړی، معنی دا چې ټولو ته الله رښوولې ده د ژوند د تېرولو، دې ته ویل کېږي الهداية العامة، د الله د طرف نه عام مخلوق ته هدایت. هدایت ته څه شي؟ د ژوند د تېرولو لارې ورته ښوولې د ژوند د تېرولو. لکه الله وایي ربنا الذي اعطى كل شيء خلقه ثم هدى، الله هر شی پیدا کړی په ښایسته شکل کې، ثم هدا، او بیا ورته لار ښوولې ده. لارې ورته څه ښوولې ده؟ لارې ورته د ژوند د تېرولو ښوولې ده. ښه، الهداية الخاصة، خاص هدایت دا پیریانو او انسانانو ته دی، او دا په درې قسمه دی. دا په څو قسمه دی؟ په درې. فایدې یې د کې یو ته ویل کېږي هدایة ارشاد و توجیه. هدایت هغه په معنا یو سړي ته لار خواه، یو سړي ته نصیحت کول. نو دا هدایت الله مخلوق ته ورکړی، د مخلوق په لاس کې دا هدایت شتي. وانک لتهدی الی صراط مستقیم، او اے پیغمبر یقیناً تو ہدایت ورکے نہیں گئے لاری تھا. سنگ پیغمبر ہدایت ورکے معنی ہے چی پیغمبر نہیں گئے لار خی، دیتے ہوئے لکی ہدایت الارشاد والتوجیح، آغا ہدایت چیل آغی معنی دا یو لار خو چاہتا، نصیحت کول چاہتا. نو دا ہدایت انسانانو سر اشتی کی نشتی؟ اشتی دا، لکه وزیت اوست نصیحت کوم، ده هدایت ته کنه لار ده تخیب. خدویم ده هدایت التوفیق، چاله توفیق ورکول چې نیغې لارې ته راواوړي. نو ده صرف ده الله سره دی. دلیل انک لا تهدی من احببت، ای پیغمبر ته هدایت نشي کولی هغه چاته چې تا ورسره محبت کې. نو یوزی که داوی چه ای پیغمبره تا هدایت کولیشی نیغی لاری تا، بلزی که توی ستا پلاس که هدایت نیشتی. ایسا مانه شوا؟ مانه دا شوا چه ای پیغمبره آغا هدایت ستا لاس کشتی چه تا خبر واضحه گیه. خو هرچی دا هدایت تا چه تیو سره دا گمراهی نروچد که او نیغی لاری تا راولی دستا لاس که نیشتی. نو هداية التوفيق ده صرف ده چه پلاس كده ده الله، او هداية التوجيه والإرشاد ده الله ورکره ده پیغمبرتم علمامتم نیکان و خلقوتا.
لکه زه تاسو ته مثال به بیان کړم. ابو طالب چې کله مړ کېدو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه له دعوت ورکړو که نه ورکړو؟ سه ورته ویلو قل لا اله الا الله. اتره ته کلمه د لا اله الا الله ووایه. دا اوس کوم هدایت دی؟ هدایت التوجیه والارشاد. دا هدایت د پیغمبر په لاس کې شتي، تره ته یې نیغه لار وښوه چې دا نیغه لار ده، دا کلمه ووایه. الله بیا هم دا آیت نازل کړو چې انک لا تهدی من احببت. خو ته هدایت نشي ورکولی دی خپل تره ته. نو هغه دغه دویم هدایت دی، یعنی هدایت التوفیق ستا په لاس کې نشته یا پیغمبره. خو د پیغمبر خدا غوښته چې زما د تره ته هدایت میلاو شي. غوښته که نه یې غوښته؟ غوښته. خو آیا د پیغمبر سره دا طاقت و چې را خپل ترې راوچت کړی وې او اسلام ترې دننه کړی وې؟ نه، ځکه چې دا توفیق صرف د الله سره دی. دا توفیق د چا سره دی؟ دا د الله سره دی. نو خاص هدایت چې کوم دی په درې قسمه دی: هدایت التوجیه والارشاد، هدایت التوفیق، او دریم دی هدایت د قیامت په ورځ. موږ وایو کله چې هدایت په لغت کې معنی د لار خواه، نو د قیامت په ورځ هدایت څه مطلب دی؟ یعنی لار خواه جنتیانو ته د جنت او جهنمیانو ته د جهنم. دا یو هدایت دی. لکه الله سوی وهدوء الى الطيب من القول وهدوء الى صراط الحميد. الله نه کانو خلقو ته په دنیا کې هدایت ورکړو خیسته خبرې طرف ته چې هغه توحید دی، او په آخرت کې به لار د جنت به دوی ته ښیي. دا هدایت دی. خو جهنمیان مبارک الله سوی فهدوهم الى صراط الجحیم، فهدوهم الى صراط الجحیم، او خواهی دوی تا لار ده سی شی؟ لار ده جهنم. نو امام ابو بکر رحمه الله، ناظم رحمه الله تتوی تمسک بحبل الله، راونی سپڑی دا اللہ، واتبع الهدى، او تابیداریو که ده سی شی؟ ده هدایت، ده نیگ لاری اهدنا الصراط المستقيم. يعني يلا مولا هدايت راك هني غلار. او هدايت ستوي ده دليل تابي داريك والباسلك. لك سنتي امام ابن القيم رحمه الله وي الحق معرفة الهدى بدليله، الحق معرفة الهدى بدليله، ما ذاك والتقليد يجتمعاني. حق ديته ويجي تهدايته بيجني بدليل سرا، او تقليد او دايو شان ندي. زكي چي تقليد كي دادي چي تبدي امتي بخبر باندي عمل كي بغير د دليل د بيجن دونا، بس روان بیڑون اعتماد بکے. تقلید خدا گیتا ہوئی کن بس تب روانی پیو عالم پس. او حق ستا ہوئی معرفت الہدى بدلیلہ، ہدایت پی جند پس سرا پا دلیل سرا. دا مسلمان شان بدائی چی دے با پا دلیل پسی گرزی. یو سڑے دا ہوئی اکثر دا باز خلق مبان اعتراض کے نوس عوام با قرآن و حدیث کم زکی لٹھئی او دوی سر خودا کا طاقت نیشتی او دا سنگ نا چی کلت دے و عالم ندے و مسئلی تحقیق کے نو دوم ردی عالم تو ہوئے چی ما تا دا مسئلہ دا قرآن و دا حدیث نوازی حکا یا تا چی دا غن ستا پوسو کی نو پا آخر کی او تا دوئے و پا دی بندی ست دلیلو چی ما تا دا مسئلہ سرد دلیل ہے چی ما تا دا مسئلہ سرد دلیل ہے سشی معلومش. دا غیر بات بیا ناظم رحمه اللہ وی وَلَا تَكُ بِدْعِيًا لَعَلَّكَ تُفْلِحُ، وَلَا تَكُ بِدْعِيًا لَعَلَّكَ تُفْلِحُ.
او مکیگ بیدتی لا تکو پا اصل کی داده تکون تکون او دا فعل مضارع ده مجزوم ده پا لا دا ناهیه سره خنون تی محذوف شوه ده نو ده ولا تکو او مکیگا ولا تکو بدعیا مکیگا بدعتی گروستا منا کی دا دینا چه دا زان نبا بدعتی نجوڑه ولا تکو بدعیا نو پا دی که دن دا نصیحت پروت ده ادی پا عکس وان انسان پا دی خبر من دی ورسی چه ولا تکو بدعیا مکیگا بدعتی نو سمان شوا کن سنیا دزان نبی دتی ما جوڑوا دزان نمتبع د پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طریقی جوڑگا لعلک تفلحو لعلک تفلحو دید پر چی کامیاب شی او فلاح پر بی کی فوز تاوی گٹی تاوی کامیابی تاوی لکا موزن پا ازان کی سوی حی علل فلاح راشد کامیابی تربتا یعنی حی علی النجات والفوز پا اصل کی دی کی اشاره دا آگا حدیث تا چی امام ترمیزی رحمه اللہ را وڑے دے امام ابن ماجر رحمه اللہ را وڑے دے امام ابو داود رحمه اللہ را وڑے دے چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی چی زما امت با پا دری او یا فرقو کی تقسیمی گی کلوها فی النار طول فرقی با جہنم تزی الا واحد سوائی دیوینا یو فرق با جنت تزی نو صحابہ کرامو تبوسو کی یا رسول اللہ دا کم فرق دا چی دا با جنت تزی ویہی ما انا علیہ و اصحابی آغا فرقا آغا جماعت چی آغا پا آغا لار روانی پا کمالار بانی چی زیما او زمان صحابه کرام تی نو دا دین دا ثابیت شوا چی پاسل کی ناظم رحمه اللہ دیت رب تا اشاره کی وَلَا تَكُو بِدْعِيًا لَعَلَّكَ تُفْلِحُ او زان نبیدتی مجوڑوا او زان دا اہل بیدعونا لری ساتا دا دید پارا چی سشی چی کامیاب شی نو بی آگا حدیث تا اشاره شو کم چی ما ذکر کو کامیاب دل اغم دق دل چی آگا دا پیغمبر پلار روانی او آگا دا صحابه کرام پلار روانی دا کامیاب دل او شیخ او ناظم رحم اللہ دقی تا اشاره کی ولا تکو بدعی بدعی دا پاسل کی خبر دے دا کانا او اسم دا کانا دلتا محذوف دے تقدیر دا خبری دیسی دے وَلَا تَكُو أَنْتَ بِدْعِيًا وَلَا تَكُو أَنْتَ بِدْعِيًا اسم دا کانا دا غلی چاگا محذوف دے او خبری بدعی دے او دا واضح دا چی کانا سکر کی مبتدا مرفوع کی او خبر منصوب کی نو دلتا خبر دا کانا بدعی منصوب دے او اسم اغا محذوف دے چی تقدیری دے انتا نو ولا تکو بدعی او مکی گا بدتی لعلک تفلحو دا دید پارا چی سشی کامیاب شی بدعی مانا بدتی دا بدعاتو ببارکی خو خبر دیر اگدی دی خو من با یوسو بنیادی خبری ذکر کو یوسو اہمی خبری چی اغد دی لفظ سر تعلق ساتھی پا دی باب کی علماء و کتابون لکلی تھی لکہ امام شاطبی رحمه اللہ تاستو معلوم کتابی لکلی دی الاعتصام چی اغد پا دو حصو کی تقسیم دی دو
مجلداتو کې دی الاعتصام وګړه خبره پکې د بدعت مبارکې کړې ده نو علماو دې خبرې لا اهتمام ورکړې او دې مبارکې ښه اوږده لیکل کړي دي ځکه چې د بدعتو دا مسله دا داسې وړه مسله نه ده اهمه مسله ده نو راځو د بدعت تعریف له او د بدعت اقسام له چې بدعت څه ته وایي او د دې کم کم اقسام دي نو بدعت په لغت کې دې ته وایي ما احدث على غير مثال سابق بدعت په لغت کې څه ته وایي هي ما احدث على غير مثال سابق او يا بعض علماوي ما ليس له اول دي سكار كول چاغم مخکی په دې طریقې سره نه شوي دي سكار كول چاغم مخکی په دې طریقې سره نه شوي دي ته بدعت وي ناشنا کار لکه ګوره سورة الاحقاف کې راځي قل ما كنت بدعا من الرسل اے پیغمبر اوه دی خلکو ته چیزه نیم ناشنا د پیغمبرانو نه بدعا من الرسل سا اول پر پیغمبر خو نه راځم بلکه زمان مخکې هم پیغمبران تیر شوي دي بل قد سبقنی رسل زمان مخکې هم ډیر پیغمبران تیر شوي دي نو دا معنی ده د بدعت په لغت کې هغه کار چې هغه په داسې طریقې سره وشي چې مخکې داسې نه وي شوی ښه په شرع کې دې تعریف څه دی په شریعت کې بدعت دې ته وایي په شریعت کې بدعت دې ته وایي دا خو لغت په اعتبار سره موږ تعریف وکړو په شریعت کې تعریف د بدعت دا دی په دین کې ګوره دې مسلو ته غوږ کې دی دا اهمې مسلې دي په دین کې یو نوی کار کول په دین کې په نیت ته عبادت سره چې د هغې په دین کې څه اصل نه وي دا بدعت دی په دین کې نوی کار کول د عبادت په نیت باندې او د دې کار په دین کې څه بنیاد او اصل نه وي نو دې ته بدعت وایي لکه د خبرې له زور په دې ورکوم د دین ټکی له لکه بعض موږ باندې اعتراض کوي چې مړه تاسو چې دی هر شي ته دغه وایي دا بدعت وایي نو دا بریګاډو کې چې تاسو ګرځئ او دا سپیکر هم چې لګولی دی او دا پلانې کار چې تاسو کوئ او جومات کې هم دا شی لګولی او دغه لګولی وایي دا بدعت نه دی نو جواب دا دی چې هلته موږ په تعریف کې څه وي چې په دین کې نوی کار کول عاداتو کې خو بدعت جایز دی په دین کې بدعت ناروا دی یو سړی یو کار کوي د عبادت په نیت کوي دا کار ناروا دی د عبادت په نیت باندې بیا بعضو علماو بدعت تقسیم کړی دی ویو ته ویلی کیږي بدعت حسنه او بل بدعت سیئه ښه بدعت او بد بدعت بعضو علماو دا تقسیم کړی دی اگر که دا کمزوری تقسیم دی او په دې باندې هغوی یو څو دلایل پیش کوي یو دلیل پیدا پیش کوي وی عمر بن الخطاب رضی الله عنه چې کله خلک را جمع کړو په ابی بن کعب رضی الله عنه باندې او په تمیم الداری رضی الله عنه باندې چې دا دواړه به تاسو سره د تراویو په منځ کې جمع درکوي بیا چې عمر بن الخطاب رضی الله عنه په دویمه ورځ راغی او دی جمعات کی داخل کولی دی جتول ولیل لی پا امام پسی شاتا نو سیوی وی نعمت البدعا دا دیر خب بدعات تی دا سده خب بدعات تی وی اگورا اگورا وی اگدل تا بدعات وی چی خب بدعات تی نو مانا دا چی بدعات کی خب بدعات شتی جواب دا دی دا دی چی دلتا عمر بن خطاب بدعات لغوی مراد دی شرعی نه یعنی د لغت په اعتبار سره عمر بن خطاب نه کار کړی دی ته بدعت ویل کی خو هغه بدعت نه دی کړی کوم چې په شریعت کې او ته بدعت ویل کی او دا تعریف مالک سات مخ کی وکړو چې وسړې په دین کې یو کارو کی ته عبادت په نیت باندې او
داغي په دین کې څه اصل او څه بنیاد نه وي. نو آیا د تراوو بنیاد او اصل شتي په دین کې کنه؟ شتي. په جمعې سره کول د دې اصل او بنیاد شتي کې نشتي؟ شتي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم درې شپې جمعه ورکړې ده. نو دا استدلال د دې ځینه د هغوی کمزوری شو. دغه شان په صحیح مسلم کې یو روایت دی چې عبدالله بن عمر رضی الله عنهما یو پیر جومات ته ننوتو، نو خلکو د دوحا دا مونځ کوو، صلاة الدوحا او د جمعې سره یې کوو. نو چا ته تپوس وکړو د عبدالله بن عمر نه، نو هغه وی هذه بدعه، دا بدعت دی. بعض علما وګوره وی لکه دا کار یې ښه وګڼو چې دا ښه بدعت دی. نو دلته هم جواب دقه دی، که بل پرز هغه دا کار ښه ګڼلی او دې ته بدعت ویلی، نو د لغت په اعتبار سره، یعنی نوی کار وشو، لغت کې ورته بدعت وایي ځکه چې نوی کار وشو، خو شرعي بدعت نه دی. ولې؟ ځکه چې صلاة الضحا د دې اصل او بنیاد خو په شریعت کې شته کنه. نو د دې ځینې هم د هغوی استدلال کمزوری دی. بل دا وایي، یو حدیث دی، معروف حدیث دی په صحیح مسلم کې دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم من سن فی الاسلام سنتا حسنا، چا چې په اسلام کې یو خسته لار راوېستا، فله اجرها، نو د دې لپاره د دې اجر دی، و اجر من عمل بها بعده، او څوک چې بیا په دې باندې عمل کوي هغه اجر به هم درته ملاوي. نو وګورئ پیغمبر وایي چې چا خسته لار راوېستا، نو جواب د دې مسئلې هغه واوره. دې ځینې هم استدلال برابر نه دی. وجه دا ده، اول خدا معلومول غواړي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره ولې کړې ده. نو دی په دې کړې وه چې څه غریبانان د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوا ته رالو، او پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیا د صدقې ترغیب ورکو چې صدقه وکړي، نو څوک پانسېدو. بیا یو صحابي پاسېدو، بل پاسېدو، بل پاسېدو، هغه لارې را تازه کړه د صدقو هغه. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا حدیث وی وی چې چا په اسلام کې یو لار را تازه کړه الله به اجر ورکوي. و دې چې د صدقې دا لار را تازه شوه، آیا صدقه په اسلام کې شته کې نشته؟ صدقه خو شته. نو معنی د دې حدیث څه ده؟ من سن فی الاسلام سنتا حسنا، معنی دې دا ده چې چا په اسلام کې داسې لار را ژوندۍ کړه چې د خلکو نه هېره شوي. دغه لار شته په اسلام کې، دغه عمل شته په اسلام کې، خو صرف سو د خلکو نه، د خلکو نه هېر شوی، او دې سړي هغه کار څه کو را ژوندی کو، نو دا خو هغه بدعت نه دی کنه. دا خو بدعت نه شو. موږ خو هلته تعریف کې وي، شرعي تعریف د بدعت چې کوم دی، پای کې موږ دا وي یو کار کول د دین په نیت باندې چې د هغې په دین کې څه اصل نه وي، او د دې خو اصل او بنیاد شته په شریعت کې، د دې اصل او بنیاد په شریعت کې شته. نو صحیح خبره دا ده، والعلم عند الله، چې د بدعت ته تقسیم، د بدعت ته تقسیم ښه بدعت او بد بدعت، دا کمزوری دی. صحیح خبره دا ده چې بدعت سراسر گمراهی ده. صحیح مسلم کې حدیث دی، وشر الامور محدثاتها وكل بدعه ضلاله وكل بدعه ضلاله، هر بدعت سده، هر بدعت گمراهی ده. او دغه شان صحیح بخاری صحیح مسلم کې حدیث ده، من احدث فی امرنا هذا ما ليس منه فهو رد، چا چې زمون په دې شریعت کې داسې نوی کار وکړو چې هغه په دې کې څه اصل او بنیاد نه و، فهو رد، دا کار مردود دی. عامه خبره پیغمبر صلی الله علیه وسلم کړی. نو د بدعت ته تقسیم دیتا کول چې دا ښه بدعت دی او یا دا بد بدعت دی، دا کمزوری خبره ده. په دې باندې څه دلیل؟ صحیح دلیل پی نشتی. بیا دلته یو فایده یاده کوي، بدعت کله اعتقادي مرضي او کله عملي مرضي او کله قولي مرضي. بدعت اعتقادي څه ته وایي؟ لکه په عقیده کې بدعت رابشي، لکه داسې اوس کوم ګمراه فرقو ولا چې وایي چې قرآن مخلوق دی، دا وینا بدعت دی کنه. نو دې ته ویل کېږي بدع، البدعة الاعتقادية، اعتقادي بدعت، يا دا لا نمونا نفي كول
دا الله صفات نفی کول دا بدعت تے خو پا عقیدہ کی دے خواہ قولی بدعت ستا ہوئی پا وینا کی بدعت یعنی او سڑے منزد تا ودری گی او دا منزد نیت پا خلب اندی ہوئی نا دا اس بدعت تے او کم بدعت تے قولی پا وینا کی دن نرازی نو دا بدعت تے ترشنی او سڑے قرآن ختمی قرآن تلاوت ختم کی او بیاوی صدق اللہ العظیم نو دا صدق اللہ العظیم ویلسلی بدعت تے زکر چی بودیس دلیل نشتی او کم بدعت تے البدعة القولية خب بدعة فعلية اغب بدعة شكار دي لك عقيدة خبان شو وينا كار مثال كي وصلي دا اختر ورزي خاص كري دا قبرون دا زيارت دا پارا نو دا وس بدعة او بدعة عملي دي فعلي دي دا يو تقسيم دي دا بدعة چي بدعة پا عقيدة كم رازي پا اقوالو كم رازي او بدعة پا افعالو کم رازی دیو خبر دا یاد کئی کسوک داوی چی زما دا عمل دی قابل قبول شی دا اللہ پنیز نو بایی که شپک خبری ضروری دی پا شپکو خبرو که با دا عمل موافقی دا شریعت سر نو بیا دا عمل قبلی گی پا شپکو خبرو که بسی موافقی دا شریعت سر اولنی چی دا عمل با موافقی دا شریعت سر پا سبب کی پا سبب کی مثال شریعت دیو عبادت پار یو سبب ندے ٹاکلے او تول آگا سبب ٹاکی نستا دا عمل بدعت شو لکہ یو سڑے چی ہر کل کور ترا نوزی دو رکاتا منز کے نو دا منز خوشتی پا شریعت کی خو آئے دا سبب دا منزد پارشتی چی کور ترا ننوزی دو منزد دو رکاتا کوا نشتی دا سبب کر دا سبب کو دا منزد پار شریعت ندے خوالے چی تکلم کور ترا ننوزی دو رکاتا منز کوا نزک دا عمل بدعت شو موافق نشو شریعت سرا پا سبب کی جو مخبرہ دا کار با موافقی دا شریعت سرا پا جنس کی لکه یو سڑے دی راولا گی دو او دا لوی اختر قربانی پا اس باندی وکڑا دا قربانی قبلی گی نا قبلی گی بدعت تی ولی بدعت تی زکر چی شریعت دا جنس ندے خوالے شریعت خو بحیمت الانعام خوالے دی ساروی خوالی بحیمت الانعام خو اوخان دی بیزے گڑی دی واغانی میخ دا بحیمت الانعام دی دریم خبرہ دا کار با موافقی دا شریعت سرا پا قدر کی پا اندازہ کی لکو سی او سڑے دے او دس کے ہر اندام سلور پیری انزی دا سلورم پیری چکم دے دا تی اللہ قبلی نا قبلی ذکر چی دا شریعت چکم اندازہ خو دے دا دا غین ایسی جلو کو دا غین ایزیات کو دا عمل نا قبلی دا بدعات شو سلورم خبر دا دا چی دا عمل با موافقی دا شریعت سر با کیفیت کی با طریقہ کی لکہ یو سڑے دے منزل را دے او پا منزل کی دا رکو نمخ کی سیجدہ اکڑا بے رکو اکڑا بے سلام وگرزو ہاں دا مون سی دے ندے سی بدعات تے ولی زکی چی دا شریعت سر با کیفیت کی موافق ندے دا شریعت سر پا سکی ندے موافق پا کیفیت کی پینزم خبر دادا چی دا عمل با موافقی دا شریعت سر پا زمانه کی لکا یو سڑے دے دا مازیگری منز سہر پا لس بجے کی کی نکی ولی نکی زکر چی دا عمل موافق ندے دا شریعت سر پا زمانه کی کم زمانه چی شریعت یا خود دی دا اغی سر دا عمل موافق ندے شپگم خبر دا عمل بموافقی دا شریعت سر پا مکان کی کمزی چی شریعت خوالے چی یو عمل خاش شوی یو زی پوری دا با علت کی لکه یو سڑے دے اعتکاف کی دا رمضان پا آخرنی شپو کی با کور کی پا کور کی اعتکاف کی نا ولی زکر چی دا عمل موافق نی دا شریعت سر پا مکان کی نو دا یو سو اہمی خبری وی چی تعلق ساتی دا سسرا دا بدعات سرا بیداغین بعد ناظم رحمه اللہ وی
ودن بكتاب الله والسنن والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح. ودن بكتاب الله ودن دا واو چلتره دا واو عاطفه ده دا خبر عطف شوي ده پا تمسك بانده يعني تمسك بحبل الله روني رسيد الله. ودن بكتاب الله او دا دين هم فعل امر ده دا دين دلتا دا فعل امر ده مبني على السكون ده او دين دلتا بمعنى دا ديانت سره ده يعني دين وغرز وغبل دا الله كتاب. والسنن التي اتت عن رسول الله او اغا لاري مضبوط راونيسا چه اغا دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم نسابتی دي تنجو وتربحو کامیاب بشي او بگٹه کامیاب بشي او سبشي او بگٹه. نو دلت بیا ناظم رحمه الله تاتا بنیاد کی خودو چه دا دین دو غٹ اصول لی دا اللہ کتاب او دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم حدیثونا. نو تاتا وی دقا دو راونيسا دينهم دقة وقرزوا تنجو وتربحو تبا كامياب شي أو تبا وقرتي بعض زمان بارك وي دا جي نوي خلق راوتي ديو دا خبره كي نوي سنگا دا كما خبره چلتا نازم رحمه الله كي امام ابو بكر كي هم دقة خبره من كو كر او دا كلا پیدا شوه دا پرون منگوه چه دو سوا درشم هجره كي پیدا شوه دو سوا درشم هجره كي دا آغا وقنا دا کم وقتی چه قرآن و حدیث دا خبری دی و دا کامیابی لار اغم قرآن و حدیث دا او دا دین بنیادی اصول دا دی. بعض خلقوی چه خواه اجماع او قیاس نو اجماع چه صحیح ثابت شی اغم منگ منو او قیاس چه زورت رایشی او شروط پا کی پوری نو قیاس هم منو و دلتا دا خبری دا ساتی چه تا چه کل اجماع او قیاس ثابته چی دام دا دین پا مصادیرو کی دی نو اغم تثابیتی دا قرآن و دا حدیثنا نو خبر بیا واپس را لستا قرآن و حدیثنا خبر بیا واپس را لقرآن و حدیث نو دو غٹ اصول دا دین اغم قرآن و حدیث دا و مصادیر او بایی که بیدا نور مصادیر رازی چی باز بایی که اختلافی دی او باز اتفاقی دی. نو پا دی دو ابیاتو که دا کم چی منگ ذکر کو پا دی که ناظم رحمه اللہ نصیحت کو تاتا ودن بی کتاب اللہ والسنن اللتی اتت عن رسول اللہ تنجو و تربحو او دا اللہ کتاب اخپل دین وگر زوا او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حدیثون اخپل دین وگر زوا تبا کامیاب شو تبا اگٹے پا دی باندی با اکتفاو کو انشاءاللہ سبابا دا درین بیت نشورو کو دا ناظم رحمه اللہ دا دیو انانا وقل غير مخلوق كلام مليكنا بذلك دان الأتقياء وأفصح بأغو قد موزودة تدى الله كلام تريد غير مخلوق تي فدي من إن شاء الله صباح خبركو الله دي من بوكي بقرآن وحديث باندي أو الله سبحانه وتعالى من دهر قسم بدعات وخرافاتنا لرساتي. هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.